د سولې او امن کور ننګرهار ښار چې خلک به ورته د هیواد له ګوټ ګوټ څخه د تفریح په موخه راتلل، خو وروستیو هدفي وژنو او چاودنو د دې ښار له شوره د ډکو کوڅو رنګ په بل رنګ اړولی دی او ګڼ شمېر هټیوال د خپلو هټیو تر څنګ لاس تر زنې ناست وي. د ښار ګڼ شمېر هټیوال وایي وروستیو امنیتي پیښو اندېښمن کړي دي او کاروباري د ګټې پر ځای له تاوانونو سره مخ شوی دی، چې لامل یې په ښار کې هدفي وژنې، چاودنې او د امنیتي وضعیت خرابوالی یادوي. مخکې چې کوم سوداګر وي، کوم بازار و او کومه خریداري وه کېدله، اوس چې دا چاودنې شوي په دې وروستیو کې مشکلاتونه زیات شوي دي. د دې له وجې زموږ کاروبارونه نه دي، سبزي راوړو، سوداګانې راوړو، تر مازدیګره پورې ماښام په لاسته ځنې ناست وو. اوس په دې ښار کې بد امنی جوړه شوې ده، نو د اطرافو نه خلک امن راځي، لکه د چاپلیار د خوږیانو د دې علاقو نه به خلک راتلل، زموږ ډېره ښایسته سودا خرڅېده، خو سوداګانې پرتې ده، میوه شوه ډېره زیاته ګران هم ده او پرته یې خراب شي، نیمه غزاره کوو، نیمه خرڅه کوو. د هټیوالو تر څنګ ښار میشتي هم وروستي امنیتي وضعیت اندېښمن کړي دي. دوی له مرکزي او ولایتي ادارې غوښتنه کوي چې د دې ولایت د امنیتي وضعیت د ښه والي لپاره دي کوټلي ګامونه واخلي. خپله دغه چارواکي زموږ د جلال آباد دا هم په دې کې دخیل خلک دي، ځکه چې دوی ورسره لاس ونه لري، هیڅوک نشي کولی چې په یوازې ځان د ښار په مابین کې لکه په چوک مخابرات کې په مرکز کې دغه هدفي وژنې وکړي یا انفجار وکړي یا ځانمرګ دلته وکړي. ځکه چې کله ښار کې وضعیت خرابي، خلک زړه نه ښه کوي چې په ښار کې راشه درشه وکړي، وګرځي را وګرځي. کله چې امنیت ښه، حفاظت امنیت ښه، نو خپله طبعاً کاروبار هم ورسره ښه، امنیت هم ورسره ښه، خلکو ژوند باندې مثبت اغېز هم تمامېږي. په عین وخت د مدني ټولنو استازي او د نظر خاوندان وایي د تیر په څیر په ښار کې امنیتي وضعیت پوره د اندېښنې وړ دی او د ښار په زړه کې د هیچا مال او ژوند خوندي نه دی. دوی د ښار وروستي امنیتي وضعیت خرابوالي کې ولایتي اداره ګرمه بولي، چې په خبره یې خپل مسؤلیتونو کې ناغېړي کوي. د ولایت رهبری یا والی صاحب پخپله چې دا دوی دی په دې باندې ډېر فوکس نه کوي چې دوی لاړ شي ولسوالیو ته لاړ شي او په ولسوالیو کې دې په ماشومانو باندې قلمونه او کتابچې لویشي. دلته د والی کار یوازې دا نه ده چې دوی دې لاړ شي په ولسوالیو کې دې په مکاتبو کې هغه وکړي، هغه دې خپله پرېږدي، پوهنې رئیس ته دې پرېږدي، دلته دې د ښار وضعیت ته رهبري دې وکړي. چې په لاره کې که د شپې روانې شي، یو سړی درته را نږدې شي، موږ ته خپله داسې یو ذهني تشویش او یو ذهني پریشانی موږ ته راچول شوې ده. جناب والی صاحب چیرته دا ولایت په دې طریقه باندې کوي، نو په ډېر ادب او په ډېر احترام دي ولس ته معذرت دي، تینه وغواړي استفاده ورکي. جلال آباد ښار چې تر ډېره پکې خلک له مختلفو سیمو کاروبار کوي، د ښاریانو پر وینا چې په دې وروستیو کې د دې ښار امنیتي وضعیت د یو شمېر کړیو له لوري د هدفي وژنو او چاودنو ښکار شوی دی.